سلامونه نه کی هلی یوادوالو کچر تاسې د کرکټ په حق لا یا په خاصه توګه د افغانستان د کرکټ ټیم په حق لا باندې هر رقم معلومات غواړي نو زموږ د یوټیوب چینل افغان سلف کرکټ د سره سبسکرایب کړئ او سره په خوا کې په دغه ګونګړي بٹن هم کلیک وکړئ تر څو زموږ د هر نوې ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسې ته در ورسیږي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم هیوادوالو، هیله کوم چې تاسو بروغو جوړو په صحت منظم یاستئ. هیوادوالو، د کرکټ نړیوال جام ته سلور ونې لږ وخت پاتې دی. افغانستان ورته خپل 50 کسیزه سکواډ اعلان کړی، په هماغه کې ډله کې حضرت الله عزازی هم شامل دی. حضرت الله عزازی په یو نوې مرکه کې د نړیوال جام لپاره د ملي لوبغاړو د اکیډمیو لوبډل مشر او نورو اړخونو غږېدلی دی. ملګرو، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې ټاپ آرډر تو پوهونکی حضرت الله عزازی وایي مونږ ته دا توپیر نه لري چې لوبډل مشر څوک دی. مونږ د ګلبدین نایب او اصغر افغان لپاره لوبې نه کوو، مونږ د افغانستان لپاره لوبېږو. نوموړی وایي د لوبډل مشر دنده ښه مدیریت کول دي او مونږ به په اتفاق او اتحاد سره ښې لوبې کوو. حضرت الله عزازی وایي له تیرو دریو میاشتو راهیسې په تمریناتو بوخت دی. د نړیوال جام ته د تیارۍ په موخه مومو کابو یوه میاشت په سویلي افریقا کې تمرینات وکړل. د ده په وینا د انګلستان او سویلي افریقا پیچونه تقریبا یو ډول دي، هوایي سره ورته ده او موږ چې د کوم هدف په خاطر تللي وو لاسته مو راوړه. ملګرو، حضرت الله عزازی وایي مخکې موږ یوازې په نړیوال جام کې لوبېدلو، هدف مو ښه لوبه کول وو، خو دا ځل موږ په یو قوي مورال ور روان یو، ښې لوبې به کوو او لوبې به ګټو. دا چې د انګلینډ پیچونه تیز دي نړیوال جام لپاره، د لا خو تمریناتو په خاطر د انګلینډ او سکاټلینډ سره د دوی په کوربتوب لوبې کوو. حضرت الله عزازی چې لومړی ځل یې دی چې په نړیوال جام کې لوبېږي، دا مني چې پریشر به موجود وي، خو دی وایي ښه لوبغاړي ښه هغه دي چې تر هیڅ ډول تاثیر لاندې رانشي. زه به انشاءالله دا هڅه کوم چې تر فشار لاندې رانشم او خپل عادي لوبه به وکړم. ملګرو، حضرت الله عزازی په شلو ورځو لوبو کې ځینې نه ماتېدونکي ریکارډونه جوړ کړي. هیله لري چې په یو ورځنیو لوبو نړیوال جام کې هم ریکارډونه جوړ کړي. هغه له افغان ولس څخه د ملاتړ او د دعاو غوښتنه وکړه. هیره دي نوي دوستانو چې د 2019 زېږدیز کال نړیوال جام کې چې د لسو هیوادونو په شتون کې د مئی پر دیشمه انګلستان او سویلي افریقا په لوبه پیلېږي او همدغسې درې څلوېښت لوبه به پکې ترسره کیږي او د جولای میاشتې پر 14 نیټه پای ته رسیږي. افغانستان د جون میاشتې په لومړۍ نیټه د استرالیا سره لوبې کوي. نو ملګرو، دا یو ډېرې ښکلې مرکه چې د حضرت الله عزازی له خولې ده، نو تاسو ته مونږ وړاندې کړه. نو که چېرته تاسې دغه ویډیو خوښه وي، نو خوښه مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ. د الله پامان.